په بلوچستان ایالت کې پر تیار فصلونو او باغونو باندې د ملخان حملې اوس هم دوام لري چې د چارواکو له خولې دا وخت د ایالت په 10 ضلعو کې دغه اپتي ملخان موجوده دي چې دغه زیاتره ضلعو کې د سبزیانو تر میوو فصل تیار دی خو دا وخت د ملخانو خوراک جوړ شوی دی او زمینداران بیا وسه په حسرت سره ورته ګوري خو خپل فصل خوندي ساتلو د پاره څه نسی کوي خو دغه اپتي ملخان دا وخت د ایالت د سیلګری او د خپل یخ موسم په حواله مشهور منطقه زیارت کې موجوده دي چې دلته هم د چيري سیب او شفتالو او سنتروزي او د زردالو فصل تیار دی خو د سیمې زمینداران وایي چې ملخانو دلته د راتګ سره د دوی تیار فصلونه د تباهي سره مخامخ کړي دي دوی په کوم موقع راغلي دي په دا وخت کې زموږ فصلات د رسیدو دي که بلیکمبر دي که زردالو دي که سیب دي که چرۍ دي او داسې زموږ ډېر فصلونه چې دي د ملخو په تباه او برباد کړي دي او له حکومت وخت څخه خواست دی چې پر دغه باندې پر وخت باندې سپرې وکړي او د دې مخنیوی وکړي له حکومت وخت څخه خواست دی چې زموږ زراعت والا سره د مرسته وکړي موږ شش کال ډېر سخت تاوانونه وړي دي ټیکدارانو باغونه اخیستي دي ټیکدارانو تاوانونه کړي دي د په سر د باغ مالک تاوان کړی دی اجي خان محمد د دې وطن سره زما تعلق دی د زیارت له تحصیل سره زموږ دلته باغونه دي آبادي ده پر موږ دا وخت ډېر لوی تکلیف دی د یوې خوا د کرونا پایبندۍ دي له بلې خوا ملخ راغلي دي دا ملخو موږ سره نور وسایل نشته په دې ملک دا یو ور بل کا ټیم و دا منجلس له موږ سره سته نور د دې زریات والا راسي پر دې وطن د سپرې وکړي د دې ملخ علاج د وکړي موږ د دې هېڅ دغه نه لرو خو بل طرف ته د کامې په بیړني حالاتو کې کارکونکي ادارې NDMA ویان و خبري رسنۍ ته ویلي دي چې د ټوله دولت سره په بلوچستان ایالت کې دغه ملخان د بین وړلو لپاره عملیات په بشپړه توګه دوام لري چې دوی له خوا سپرې او نور ضروري مواد د ایالت ته ورلېږل شوي دي چې دا وخت په مختلفو سیمو کې فضایي سپرې روانه هم ده چې په بلوچستان ایالت کې دغه کار نگراني سردي ملیشیا ځواکونه کوي چې دغه سردي ملیشیا ځواکونه د یویان په وینا ستردم غړي پورې په زرونه کړم ځکه باندې فضایي سپرې لاري په لوی کچه سره دغه اپتي ملخان د بینه وړي دي دغه اپتي ملخانو له عمل څخه کم زیانونه روان دي تر اوسه کومي حکومتي ادارې دغه عدد شمار نه دي جاری کړي خو د مقامي زمیندارانو په اندازو سره دا وخت د عربون روپو زیانونه ودی ته اوښتي دي نعمت الله سرحدي وی ډیوا چمن